ساتي لکه ما ته نن ماښام یو کس دغه کوردی مولا چې دغه دمونه ممونه چا چې موږ خلکو ته چغې راول نه و چې لکه دا ټوله ډرامه ده ګیم دی مه کوئ مه کوئ بس موږ باندې رد کوي په ورځو کې بعض په ما باندې رد کوو مولیانو یو مولا کلیپ ما اورېدلی زما بارک وي ده چې دغه مولا صاحب باندې بیان کړی دی دا کوردی مولا چې دی نو د دوی نه کوم مولا پاتې شوی دی زمونږ داسې مهوري ده چې مونږ بیدتیان او بیدینه دا خلکو ته په ګوته کوو چې وایي دا سړی د نه ځان لرې ساتي که په دې څوک خفه کېږي که خوشحالېږي نو نن راته یو ملګري میسیج وکړو د هغه تصویران راولېږل چې تللی دی جرمن ته ږیره خریلې ده او پینټ شټ یې چولې ده خپل صحیح لارې ته اوس راوړېدلی اګر که دی و په دې لار باندې خو صرف د خلکو دوکه کولو دپاره ږیره پرېښودې بے وضاحت تا ور کړی دا په خپل صفحه باندې چې دا ما باندې کینسر بیماری راغلی او دا غي د پاره د ګیره لر کول لازم او عجیب کینسر دی چې صرف ګیره لر کول لازم لکه د سر وخت پاتې دی بریت صحیح دی روزی صحیح دی د سترګو باڼه صحیح دی د نور بدن وخت برابر دی خو صرف دا ناشنا بیماری ده چې څه لر کول لازم ګیره لر کول لازم لکه دا دی ابولو زه دلته را چاپ ته تللی وم ویښتې مې وړه کول نه ویښتې وړه کول ما چې استاد یو تپوس ته نه ونه کړه مې وکړه ما ستاسو نه دا کینچیر اکثر خطا کېږي ما ته ووي څنګه نو مې ما ډېر خلک ولیدو لکه چا ګیره وړه کړي یې خریلي وي د استاد نه بلیټ کته راغی او یا کینچی را وښویدلې ما دا تاسو احتمام ولې نه کوئ ما ته ویي شیخ صاحب زما مجال څه دی مجال چې یو سړی دې ما ته نه وي ویلی او زما قینچی دې کته راځي زه خو اول د سړي نه دا تپوس کوم ګیره پرېږده په سر کې دې تپوس کوم چې سر کې ته کوم ډیزاین کول غواړې د هغې نه اخوا زه نه ځمه چې راته ووایي چې دا خطونه به لږ لږ الي به دلته موږ لګېږي ورو ورو چې دا شعر نه خراب نه شي او د ده زه ګیرې ته پوښوم دا څنګه قینچی دې کته لاړه نو بیا دا باینی قینچی کته شو بعض وي اوده ومه اوده ومه وي استاد بلیټ راغو موږ چې ته کیرو والله که د چا بجا الي چې صرف دا قینچی خو لیدل تاسې وکړسئ صرف کړس خو لیدل ته وکړي هغه شي چې کړسئ چې موږ ورته څه وایو او د دې ځوان د ږیره پوره والي ده اوده اوده پروت و یاره خو د ګنا چې وکړي دا ځل یو مصیبت ته بیا چې د ګنا نه ده ناروا غونته کې وزر ګوري دا بیا بل مصیبت دی نه لږ زموږ په حال رحم وکړي نو کوردي صاحب ږیره والي ده اوس وایي چې دا زما په مخ باندې کینسر راغلی دی نو د هغې د لاسې ډاکټرانو راته ده وایي چې ته به ږیره لازم لرې کړې نو الله زموږ په حال رحم وکړي خبره مې دا کوله چې دین پورې ځان تړلی وساته د فتنو دور دی اسپته نه لګي اسپته نه لګي زه دا خبره ډیره زیاته کوم دی ملګرو ته خپلوانو ته ټولو ته زه یم خوش قسمت انسان په نن سبا دور کې هغه دی چې قبر پورې خپل ایمان سلامت ورسي یو سړی مړ شي که نه او دی په کلمه توحید باندې مړ شو او مسلمانو چې مړ شو دا ډیر ښه سړی دی ډیر ښه سړی دی امید دی چې الله به وبخي چې په دې دور کې د خپل ایمان قبر ته ورسو نو ذکر د الله چې دې پرېښودو د الله نه څومره لرې شوي نو زړه به دې څه شي زړه به دې مړ شي.